سره نن ټاپک چې کوم دی لري پاور پوینټ دی. پاور پوینټ کې انزرټ مینو کې لګیږي. نو فرست اف آل پاور پوینټ اوپن کړئ او بیا لاړ شئ انزرټ ته. انزرټ کې چې کوم دی موږ سره ډسکشن هم کړی و په فوټو البم شیپ سمارټ شو چارټ شو کلیر شو هایپر لینک شو ایکشن شو. نن زموږ سره ټیکسټ باکس. نو ټیکسټ باکس چې کوم دی اصل کې موږ یو خاص میسیج دپاره څه کوو دلته استعمالوو. داسې اټینشن غوندې په دغه کې چې سی پی او څه شی دی دلته هم لیکلي چې سی پی او کلیر شي. یو پریزنټیشن تیارې او ولیکو چې سنټرل پروسیسینګ یونټ سی پی او صحیح شوه او بیا د هغې ایډجسټمنټس تاسو په خپله تدریس نه برابرولی شئ. کلیر شوه داسې فارم سره دا ټوټلی ډیزاین چې کوم دی تاسو بیا کولی شئ دې فارم سره صحیح شوه. دا سایډ پسې هم ورلنډولی شئ. د هغې نه بعد بیا لکه هوم ته لاړ شئ او هوم کې چې کوم دی په دې باندې هغه فارمیټس تاسو څه کوئ اپلای کړئ. نو داسې زبردسته هیډینګ دغه بارډرز هم ورته ورکوئ. بیا بارډرز ته کلرز هم ورکوئ چې کوم دی مزه وکړي. کلیر شو دا فارمیټ شو. بیا سی پی او شو. نو سی پی او کې چې کوم دی دلته ولیکي چې برین اف کمپیوټر کلیر شو. سی پی او یا ولیکي چې سټینډ فار سنټرل پروسیسینګ یونټ سټینډ فار سنټرل پروسیسینګ یونټ سنټرل processing unit clear شو. processing unit دا ورته موږ ویلی processing units clear شو. central processing units او بیا د هغې دپاره اټینشن دپاره داسې یو باکس راواخلئ چې لاړ شي انزرټ او انزرټ کې چې کوم دی ټیکسټ باکس. نو داسې ټیکسټ باکس چې کوم دی دلته څه شي کولی ډرا کولی شي. ټیکسټ باکس ټیکسټ باکس چې کوم دی دا زموږ سره اوس د لیکلو لپاره یوز کېږي ټیکسټ باکس. بیا لاړ شه دلته ټیکسټ باکس کلیر شوه. داسې راواخلئ ټیکسټ باکس راواخیسته. نو اوس کرنټلی دا هم یو ټیکسټ باکس تاته څه کېږي شو کېږي. نو دا داسې راوریسته که او دا دلته بوځه صحیح ده. د هغې نه بعد دلته کلیک ولګوه او بیا لاړ شه انزرټ او انزرټ کې چې کوم دی ټیکسټ باکس صحیح شوه. دا اوس یو ټیکسټ باکس دی. دلته چې سی پی او سپیډ معیر بای ولیکئ چې داسې یو اهمه چې سی پی او سنټرل پروسیسینګ یونټ سی پی او سپیډ کلیر شو. سپیډ معیر ولیکئ چې دا زموږ سره په څه کې معیر کېږي معیر بای هارډز کلیر شوه. هارډز کې د دې سپیډ چې کوم دی موږ څه کوو دا معیر کوو. لکه داسې اټینشن داسې اټینشن غوندې درته څه کې کریټ کړي. نو بیا دا چې سلیکټ کړي او د هغې دپاره عام تدریس نه ته یو چیک باکس چې کوم دی تاسو کو کریټ کړو. دلته ورته لاینس ورکولی شي پیکچر شو کلیر شو کلر شو. نو ټوټلی سیسټمس په دې باندې ته څه کې اپلای کولی شي. تدریس نه بیا انلاین شیپ آوټلاین شو. د دې بارډرز هم کریټ کولی شي دې فارمیټ سره کلیر شو. په دې کلیک کې او بیا په دې کلیک کې نو دا هغه رنګي هغه باکس چې کوم دی دا ته څه کوي ریپرزینټ کوي صحیح شوه. نو دا هغه ټیکسټ باکس دی چې یو خاص میسیج لپاره خلک څه کوي یوز کولی شي صحیح ده. نو که چېرته موږ دا F5 کوو نو اټومیټیکلی یو باکس به تاته ځان له څه کېږي ښکاري صحیح شوه. ټینشن دپاره داسې توجه ته سړي راشي نو د هغې دپاره دا یوز کېږي. د هغې نه بعد بیا انزرټ او انزرټ کې چې کوم دی هیډرز دی. نو هیډرز خو د ټاپ ته ویلی شو که نه د ډاکومنټ په ټاپ باندې هیډرز موږ اپلای کولی شو. ډیټ اینډ ټایمز پکې انټري کې صحیح شول. 28/12/2020 کلیر شو. تدریس نه نور داسې راخیستلی شي چې کوم کرنټ ډیټ اینډ ټایم صحیح شو. فیکس دا دی زموږ سره فیکس ډیټ اینډ ټایم. فوټرز هم پکې شی اچولی. نو د دې نه بیا اپلای صحیح ده. چې کله اپلای کړي نو هیډرز به تاته څه کېږي هغه دلته اټومیټیکلی هیډرز ته په دې باندې راوستلی شي. هیډرز او فوټرز چې کوم
بیا دا موږ څه کوو رن کوو نو دغه هیډرس فارمیټ چې کوم دی بیا دلته څه کېږي پرنټ آوټ کې چې کوم دی بیا څه کېږي شو کېږي نو اوس پروسس کوي صحیح شوه نو دا یې دلته راغلی دی فوټرس راغلی دی هیډرز یې نه دی راخیستلی دې فارم سره هیډر او فوټرس دواړه چې کوم دی ته څه شي کولی ته دیس نه یوز کولی شي ورډ آرټ دی کلیر شو نو دا خو کرنټلی چینجز پکې کولی شي ورډ آرټس نو اوس دلته لیکلی شي په دې کې چې په ورډ آرټ راواخلي او دې کې ټیکسټ چې کوم دی انټري کړي چې لیټس سپوز SCA صحیح شو دا دې ورانولی چې کلیک هیر دا دې لرې کړي صحیح شو او بیا ولیکو چې SCA ښار باجوړ ښار او بیا باجوړ SCA ښار باجوړ دا انټري کړي نو دا ورډ آرټ شو نو بیا په دې کې مختلف ډیزاین دي نو هغې ته څه شي کولی اپلای کولی شي کرنټلی چې دا سلیکټ کړي دا د پریزنټیشن په دوران کې ټوټلی دا تاسو څه کوئ سلیکشن اخیستلی شي هغې ته بیا کلرس ورکولی شي صحیح شوه زبردست طریقه کوئ نو په دې باندې بیا کولی شي صحیح شوه دې لپاره دا یوز کېږي ورډ آرټس وغیره لپاره موږ دا یوز کولی شي هغې نه بعد بیا ډیټ اینډ ټایمز کرنټلی آلریډي موږ خو انټري کو ډیټ اینډ ټایمز راخلي صحیح شو نو په کوم ځای کې چې موجود یې هغه کې ډیټ اینډ ټایمز تاسو څه شي کولی کرنټ ډیټ اینډ ټایمز په خپل دغه کې لګولی شئ پریزنټیشن کې صحیح ده سلایډ نمبرز ورکولی شئ دې ته صحیح ده سلایډ نمبرز نو دا فوټرز شو ټیکسټ ډیټ اینډ ټایمز دا دې لرې کول غواړي اپډیټ اټومیټیکلی صحیح شو نو په دې کلیک کړئ نو دا ټوټلی سیسټمز ډیټ اینډ ټایمز تاسو د دې نه څه شي کولی راغوستلی شئ سلایډ نمبرز ورکولی شئ نو هغلته نمبر 1 سلایډ چې کوم دی موږ ته څه کېږي شو کېږي دا اټومیټیکلی سلایډ نمبر 1 بیا د هغې نه بعد دلته کلیک ولګوو صحیح شوه هغې نه نمبر 1 کلیر شو سلایډ نمبر 1 رالی که نه دلته یا کلیک کې سلایډ 1 به اټومیټیکلی ستاسو څه کېږي سټارټ کېږي سیمبلز شو نو سیمبلز دې په کار یې کرنټلی any one سیمبل ستا په کار راځي د دیس نه نو هغه څه شي کولی راخیستلی شي او دلته یې بیا پټ کولی شي صحیح شوه انزرټ او بیا کلوز دلته به سیمبلز بیټا سیمبلز چې کوم دي نو دا اوس ټوټلی سلیکټ کړي او دا څه کې لرې کړي نو بیا دا تاسو چې کوم دی د دیس نه یوز کولی شي بیا سیمبلز او سیمبلز کې بیا چې کوم دی لکه اوس مختلف سیمبلز تا په کار شو که نه دا سیمبلز دی په کار شو لیس دین آر ایکول ټو دا سیمبلز دی په کار شو نو هغه کرنټلی ته څه شي کولی استعمالولی شي آبجیکټ دی کلیر شو نو زموږ سره آبجیکټ دی بیډ میپ دی صحیح شو اوس دې کې کوم سافټویر انسټال دی ایکسل چارټس دی په کار ایکسل ورکشیټ دی په کار نو دې باندې کلیک کول ته به تا ته څه کېږي اوپن کېږي اټومیټیکلی مایکروسافټ ایکسل ورکشیټ تا ته څه شو اوپن شو نو چې کوم سافټویرز دلته انسټال هغه پکې ته کرنټلی ځان ته څه شي کولی اوپن کولی شي نو اوس دې کې فارموله وغیره چې کوم دی څه شي کولی حل کولی شي اپلای کولی شي نو د هغې لپاره دا مونږ څه کوو یوز کولی شو هغې نه بعد بیا زموږ سره ولاړ شو او دلته نو کلیر نو بیا هوم ته لاړ شو نیو باندې کلیک کو کلیر شو نو اټومیټیکلی بلینک پریزنټیشنز د دې سره هم څه کېږي راځي او بیا مونږ انزرټ او انزرټ کې بیا مووي شوله کلیر شوه د مووي د فایل نه راخلي که نه یو ټایټل دی ورکړی اوس فایل کې ستا سره مووي در سره یي که نه ډیسکټاپ باندې در سره یي اینی ویر یو ځای کې در سره یي نو هغه دلته هم ته څه شي کولی لګولی شي ساونډز راخلي کلیر شوه پریزنټ کېدو دپاره د دیس کې ساونډز فرام فایل ساونډ فرام کلیپ آرګنایزیشن کلیر شوه نو دې کې مختلف ساونډز تاسو سره موجود دي چې هغه کرنټلی تاسو په اوس دا ساونډز دی کلیر شوه په دې کلیک کړه صحیح شو اټومیټیکلی نو اوس دا ساونډز راغلی چې کله درته کلرز کې نو اټومیټیکلی رن کې نو تا ته به ساونډز چې کوم دی څه کېږي راځي صحیح شو اوس دا ساونډز دی آلریډي ما یې لګېدلی دی نو دا بیا ساونډز باندې به تا ته څه کېږي دا به راځي دې لپاره موږ دا یوز کولی شو هغې نه
بعد مختلف کارونه پکې نور شي کولی ستاسو مختلف ساوندز دي نو د فایل نه شي راخیستی ریکارډ ساوندینګ هم پکې شي کولی نو دا ټوټلی ساوندز دپاره خلک څه کوي یوز کوي او بیسټ ساوندز چې کوم دی د خپل پریزنټیشن سره څه کوي راولي او هغه بیا ځان له یو مزه پیدا